السلام علیکم دوستانو. په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښیم چې تاسو به د خپل روبي ایپ KYC څنګه کوئ. نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. KYC پوره پروسس په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښیم. تاسو خپل څنګه کوئ؟ دلته کې تاسو ته په سایت کې د آپشن شو کیږي، په دې باندې به تاسو کوئ کلیک کوئ. بیا به دلته یوزر ویریفیکیشن په دې باندې به کلیک کوئ. KYC په دې KYC په دې باندې به کلیک کوئ او بیا به کنټینیو کوئ. دلته کې تاسو ته په دې 3 چیک لیست شو کیږي. د دې مطلب دا دی چې اولنې چې کله تاسو روبي جوین کړئ نو تاسو به خامخا په روبي باندې 30 ورځې چې دا کمپلیټ شوي 30 ورځې به تاسو خامخا ماینینګ کړئ او تاسو به 30 کاین چې دا خامخا موجود دي. چې کله تاسو دا دوه اولنی دوه آپشن چې دا کمپلیټ کړئ نو تاسو به روبي د سایت نه د KYC انویټیشن چې دا ریسیو شي. نو بیا تاسو خپل KYC چې دا تاسو کولای شئ. هغه نه بعد تاسو په کنټینیو باندې کلیک کوئ. بیا چې کله تاسو په کنټینیو کلیک کوئ نو دلته کې زم سره د اګریمنت دا تاسو ریډ کولای شئ. دغه ځینې به تاسو دا سکه چیک کوي. I have read and agree to the agreement او بیا په کنټینیو باندې کلیک کوي. چې کله تاسو په کنټینیو باندې کلیک کوئ نو دلته کې زموږ سره بیا پریورټي لیول دی. مطلب تاسو به RBL چې دا د خپل KYC لپاره پې کوئ روبي ته. نو که تاسو 4 RBL پې کوئ نو تاسو KYC به زر کېږي. که 3 RBL پې کوئ نو دا به ټایم اخلي. که 2 RBL پې کوئ نو دا به ډېر زیات ټایم اخلي. که تاسو RBL بای کول غواړئ نو زما هم بای کولی شئ. دلته کې زه 2 RBL چې څه کومه سلیکټ کومه. زه په 2 RBL باندې کلیک کوم او بیا په میک ا ریزرویشن باندې کلیک کوم. بیا مخکې دلته کې دی چې تاسو ته فی پیمنٹ والا آپشن شو کی تاسو په 10 منټ کې خامخا پیمنٹ چې دا څه کوي روبي والا ته د RBL پیمنٹ کوي. دلته کې وځو راشم په دغه خبره د RBL والا د روبي والا سره دا د ایډرس ته په دې ایډرس باندې وځو کوم هغه ته د 2 RBL چې دا څه کوم فی کوم. دلته کې راشم په چیک اوټ باندې کلیک کوم. چې کله په چیک اوټ باندې کلیک کوم نو دلته کې به تاسو ته شو کی یو ویل سند 2 RBL دا اوسره دا RBL والا دغه ایډرس ته دا ایډرس بدل کې اتوماتیکلی راشي. لاندې د ترانسفر باندې کلیک کړئ. چې کله په ترانسفر تاسو کلیک کړئ نو تاسو را پین کوډ غواړي. پین کوډ به تاسو مخکې کریټ کړئ. خپل پین کوډ چې دا به تاسو کوي انټر کړئ. چې کله پین کوډ تاسو انټر کړئ نو تاسو RBL چې دا وسه شي روبي د ترانسفر شي. تاسو ته میسج راشي او بیا په الریډي پیډ په دې باندې کلیک کړئ او بیا به داسې د آپشن شو شي چې امیزنګ سکسس والا آپشن تاسو شو شي. اوس په هغې نه بعد دلته کې راشئ او په KYC ناو په دې باندې کلیک کړئ. چې کله په KYC ناو باندې تاسو کلیک کړئ نو دلته کې به تاسو نه بیا NIC پاسورډ په دې کې به تاسو یو آپشن سلیکټ کوئ نو تاسو NIC سلیکټ کړئ او په کنټینیو باندې کلیک کړئ. دلته کې به تاسو بیا خپل ID کارت چې کوم انفارمیشن دی ډیټیل هغه به تاسو انټر کړئ. په اوله کې تاسو ښکاري دلته په دې کې خپل NIC نمبر چې دا به تاسو انټر کړئ او بیا دا غنه بدل خپل فول نیم چې دا ولیکئ او ډیټ اف برث ولیکئ کوم چې تاسو NIC کې او جندر وسلیکټ کړئ میل یا فیمیل چې نېشنلټي تاسو کوم ملک هغه سلیکشن وکړئ. پلیس اف اوریجن تاسو کوم ملک کې کوم ځای هغه ځای به تاسو کې سلیکشن وکړئ. دا کله تاسو وکړئ بیا تاسو سکرول کړئ او تاسو مخکې لاړ شئ. دلته کې براشي بیا نو پلیس اف ریزیډنس پلیس اف ریزیډنس چې دا به څه کوي مطلب تاسو کوم ځای کې اوسېږئ نو هغه ځای به سلیکټ کړئ. دا ځای دا سیټي ښار نوم به ولیکئ او تاسو NIC کوم ایکسپایر ډیټ هغه ولیکئ. په کوم ډیټ چې تاسو ته NIC ایشو شوی هغه ولیکئ او پلیس اف ایشو په کوم ځای کې تاسو ته NIC ایشو شوی د کوم ملک په کوم ضلع کې ضلع په کوم تحصیل کې هغه تحصیل نوم ولیکئ. ID کارت ان فوټریټ فوټو دا غنه بعد د کارو کې خپل NIC چې دا د فرنٹ نه بدغه پکچر وکړئ او دلته کې بس کړئ دا به اپلوډ کړئ. چې فرنٹ تاسو کله پکچر اپلوډ کړئ دا غنه بعد بیا د خپل NIC بیک پکچر چې هغه بدلته اپلوډ کړئ. دا غنه بعد د کار وکړئ ساده پیج ور واخلئ هغه غټ ولیکئ روبي او لاندې وسره چې کوم ډیټ باندې تاسو KYC کوئ هغه ډیټ وسره ولیکئ. خپل NIC وسره ولیکئ او پکچر وزن واخلئ هغه پکچر بدلته سکئ اپلوډ کړئ او بیا دا غنه بعد بدی سند KYC په دې باندې کلیک کړئ نو تاسو KYC چې دا سبمټ شي او بیا بدی تاسو کوئ ویټ کوئ. تاسو 4 یا 3 2 کار کې هر یو RBL سره کړئ نو هغه مطابق تاسو KYC چې دا کمپلیټ کیږي. کله ویډیو خو شوی دا خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. شکریہ.